راکما ها بسم الله الرحمن الرحیم دا ټوټل سټیشن ده صحیح شو کنه دا سٹونکس ټوټل سټیشن ده R15 دای ماډل ده صحیح شو کنه ها د دې بشان دی بل ټوټل سټیشن چې دی کنه غو دسینه نه چې یار دا سٹونکس کمپنی دا بل لایکا دا بل کولیډا دا د هو دنیا شی خو مې ته ډارو چې ټول دا یو ده مې ته ډارو چې میو ده او ټرمینالو چې میو ده صحیح ده کنه تر خې کار میو ده او دا وینای هم یو ده لکه فار ایگزامپل زه یو ټرم استعمالوم چې راځه دلته کې بدی کې سټیشن ډیټا ور اچوم دا ما یو ټرم استعمال کو نه دې مطلب دا نه چې دا خبره سیب د دې لپاره به کار راځي دا ټول سټیشن د لپاره به کار راځي یا ځل دغه ټرایپاډ فټ کوم بیا به دا د دې دا ټرایبراچ لیول کوم کنه دې ته ببل لیول وای دې ته هوریزنټل لیول وای صحیح شو چې دې سنټر دې نو دې خپل باندې ټیک نو د دې دا ببل نه نه دا موږ د دې هوریزنټل نه چې کو چې دې پر شا سنټر ته راغلي کنه دې نو دې کنفرمیشن دې ښه صحیح شو او په ټیکې کې هوتا قتل واه دې شي زنده به حاجت نشته صحیح شو کنه باقي کې هوریزنټل ببل یې غواره هاي کې هوریزنټل ببل دې او زمونږ باغه ټرای پر اچ کې نشته اخی کوم د قشان دی ببل دی ها صحیح ده خبر باندې وایي صحیح نو کله چې تا دا ټرایپاډ فکس کو دا دی سنټر ده کو صحیح شو کنه دا خو دا هو آسان خبره ده کنه بده خو سنیش ته جره به څنګه بیا بس تا دا ماشین نه دا ماشین د دې کمال دار چې دا هوریزنټل ببل نه دی به موږ دی دوه سکرو ګانو ته ول برابر وي دا دوه سکرو ګان چې دی نه ٹھیک ده کرا نو دې مطلب دا چې زبر دې دا دوه سایډو نه دی دا به ځان ته دې راوړو ما چې دا دې برابر شي هېنه چې دې برابر شي ٹھیک شو چې دې برابر شو نو پدې کې ودا دوه سکروګان بزا دا کوم دې ایڈجسٹمنټ بزا کوم دلته کې ګوره ها دلته کې راشه نس دې راشه دې ایڈجسٹمنټ د ګوره دا اوس معمولی خوا کول دي ٹھیک شو کنه لکه معمولی دې خوا کومې مطلب دا چې دې لیول شو کنه صحیح ده چې دې لیول شو د دې خبرې مطلب دا چې دا دوه سکروګان باندې چېړل مو سو صحیح وایي کې خبره کنه دې کزه دې طرف ته راړو مو کدي طرف ته راړو مو خو زه د چا د پاره زمزر دغه سکرو د پاره زمې صحیح کدي خو ته راړو مزه مې دې د دې سکرو نه سکه ما لیول کما نو کدا ماشين دې خو ته راړو ما صحیح شو کنه او کدي دوه ته راړو مې زګه چې دغه دوه سکروګان زمو سره لیول شي وي دي صحیح نو کدي دلته لیول کوم او کدل دی لیول کوم دا س ټینشن نشتی صحیح ده نو دا به څه کما دا یو سایډ بدی ته برابر کما اریزی شانتی ٹھیک شو اے نه می دې دې برابر ٹھیک ده بیا به دې ببل لرا شم دغه دوه سکرو غا نه مون کار کړ واغې لوخ به سره لاس نه ولما بدی وبانی به لاس کې د موسخه دې زما سره لګوډي اوټ ته نو دې به څه کمې وره دې ایڈجسٹمنٹ وو ٹھیک شو ماشین جره د دې سره بالکل دې څه شو ببل لیول شو ها دې ببل لیول ته ګوره بالکل سنټر ته شو ها دا دې لیولینګ دې ته مونږه سو وی لیولینګ دې له بس سنټرینګ کو سوال کا نو دې ته لیولینګ اند سنټرینګ وای اول ان سټیشن پوینټ ته مونږ سوایو د دې کې مونږه لیولینګ اند سنټرینګ کو دې سي مونږه په بنچ مارک باندې ودرېګو یا د ریسیکشن پوینټونو د پاره ودرېګو کنه نه هغه مونږه څه کول ته کې الدم بیا لیولینګ او سنټرینګ کو ها نو دې ته پاره ستاسو بیټرۍ راواله زه یې وراله یو خدا دې بیټرۍ ده صحیح ده کنه دا چې یو پیره چارج شو کنه نو تقریبا درې سلور ذکر کوي بیا صحیح ده نو مده فکس کړو دا پاور بٹن دی اول خو مونږ دا به کا دي چې مونږ خدا ویلو صحیح ده کنه چې دا زموږ سره فنکشن کیز دي دیتا الپا نومیرک کیز مونږ وایو ها الپا بیٹا او نمبرز کنه الپا نومیرک ایرو کی دي بس دا به سپیشل کیز دي اسکیپ دے بیس دے سپیس کنه نو دیتا مونږه مین کی بورډ وایو ها دا زموږ سره مین کی بورډ او دا سب کی بورډ دی صحیح ده ٹھیک شو کنه مین کی بورډ او سب کی بورډ دا به دي کی پاور بٹن دا پاور بٹن دا هر یو دا جدا د دې بیټرۍ نم لګي بس دې بیټرۍ نه لګي ما دبل پتی بیٹری نه دا کی دغه ده دا پکی یو اس بی راشه نه دلته پکی موږ څه کولای شو
د داسې یو یو ملټي دغه جوړ کړی کنه ډیزاین چې په دې کې دي د ماشین دا شیپ خو ټول یو شان دي کنه خو دننه به کې هغه پروګرامینګ بدل نه داسې کې چې دی کنه دا به کې د یو اس بي دغه صحیح ده کنه دا ټکه چې دا د ښکاري کنه دا موږ د خپل ذهن نه داته وایو چې دې دغه شان دي ربړ لګېدلې دې سره ربړې نه نه هغه ربړ له سره راوتای کنه نو دی به دغه شان دي به دې کې دې سره ربړ چې به دې باندې فکس شي او به یو اس بي ته ورځي صحیح ده او دا کوم ځای چې دی به کې دلته کې لاندې هم یو ځای دی دا د میموري کارت د پاره ده ٹھیک شو او اوس دا کوم پورټ چې موږ ښکاري د پورټ موږ وایو دې دا مینی بی یو اس بي کیبل لګي سوته لګي مینی بی یو ایس بی کیبل ہوتے ہیں ٹھیک ہے عدل پروگرامنگ کیبل لے گی ہاں پتہ دیجیے کہ دا پینون والا کیبل ہے دا پروگرامنگ کیبل ہے دے مشین تو جو سافٹ ویئر انسٹال ہی نا اگر دے بتر بان انسٹال ہی ہاں صحیح ہے دین بغیر علاوہ دے دین ہم ڈیٹا چدا کا آؤٹ کی گر آؤٹ کی گی بولے گا بس آگو کہ مینی بی یو ایس بی دا آسان لگا اور کھڑا ہے ادی باندې هم ډیټا ایکسپورټ کیږي امپورټ کیږي خدا طریقه کار د زیات ګران دی دا ریډیو سیستم دی ځکه او دا خو کمپیوټر سیستم دی کاپی پیسٹ والا نو دلته کاپی پیسٹ نشته او دا کاپی پیسٹ والا دی ٹھیک دی ګره ښه ښه زمونږ مشین ورګیږي مونږ لا بکاري زمونږ دا مشین سینټرینګ وشي سینټرینګ لکه مونږ په آر ټی کے په هغه کې باغی کې هم لیزر والا غره دی لیزر دی دا اپټیکل پلیمټ وای کنه آخ بدی کی نشتے اب ڈیکل پلے میٹ آئے کہ منگی سے گورو لان دے آخ پہ برابر نہ آگے کہ بیا لیزر پلے میٹ راغ لے دے بیا بھی کہ قتل نشتے خواہ لیزر بتا شانتی والے کہ جو دن ٹھیک شو خواص دا خبر ہوش ہوگا نا دل دے گوس منگا سینٹر پوائنٹ جانتا رکھو چیز منگا دا سروے دا کم زگنا روانہ دا نو دل دے کہ دا ہر یو دا کہ خپل آپشن ہی صحیح دا لیزر دا لگولو خپل آپشن ہی دل دے کہ بی ایس تھے دلته د بی ایس بٹن نه بی ایس بٹن چې ما کله وواله ما سره دغه سره غره ده وګوره لیزر یې زبدا لیزر دا لایټنس دې ته چې موږ وګورو کنه د دې د انټنسټی خې دا به ایرو کی باندې یعنی د دې د لایټ نو دا 1 2 3 دې سم مطلب دې دلته کې لاندې ګوره ته دا 1 2 3 پرس کدا دغه بس تیزی کې اوسلو کیږي ښه زته فوري کا فور دیکھو کیا دا دے دا صحیح شو تیرے لگ سلو کا سلوک ون ہی کا ون ہاں ون دے نو بس دے بیا ٹیک دے ہاں صحیح ہے نو بس دے سمجھا انٹینسٹی دے جدے منگتا بدی رانا کی خکاری صحیح دیکھا نا دا تاولی دو کرنا دا دے صحیح شو نو دا من دے زگینا آن کو دا دے مطلب دا رہے چھے دا پوائنٹ با منگا زانتا سکو دا به موږ ځان ته پرماننت کو دی وې دا په سنگ پرماننت کیږي دیګه موږ ځان نه میخ ټکو صحیح ده کنه چې دا زموږ سره بنچ مارک دی ها صحیح شو که صحیح نشو ها وز دا پوینت خو لګیدل دی خو موږ د پد نشته چې دا دی پوینت آی ډی څه ده لکه دی لوکیشن څه دا سب پوینت ده پارٹی کې خو موږ ایوریج ورکو جو د سیټلایټ نه به راغستو بخپل باندې بسیټ نو بده کې خو هغه چل نشته دے مونگا مین ولی نا کو صحیح دے کنا خا پدی کس چل رہے چی دا زمو سر مین سکرین دے کنا پدی کی لکھ لے دے سٹون ایکس ٹوٹر اسٹیشن دا آگے سیریل نمبر لکھ لے ورجن لکھ لے او جاب لکھ لے دے جاب نو اول مونگ لبا کا دا چی سا جوڑ کو جاب جوڑ کو جی جاب مونگ نہیں جوڑ کلے کار نہ کی لگا سنگ چیم پارٹی کے کی جاب جوڑ ہو صحیح دا جیسے بدلا کہ میموری تھا سمجھ تو میموری ہوئی دا کنفیگریشن دے دا میجرمنٹ دے صحیح دا کار ہو میموری کی کنا جاب میموری تھا لاڑم دل دے گوس یو ایس بی سلیکٹ ہے خبر دار جتا دے دا اسٹڈی کے دل دے پی ٹو لکھ رہے صحیح لکھ رہے پی ٹو مطلب دے پیج ٹو نو منگ باؤ لینی پیج تھا زاندرا سب وسط شو پی ون شو کنا شو نو اگر نور آپشن را لو ہاں ذہن نہ کار علی صحیح نو زمونگا والا نہیں خبر رہا سدا دا یو ایس بی نہ تھا صحیح تھا کہ نا دل کہ زبل لگا تلا شم والا یو ایس بی تھا پر پیج ٹو کی ون دے تھا ہاں دا پر پیج ون کی دا ون دے نو دے دے لکھ لے ون ٹو تھری فور ادھی مطلب دار جدا منگا کو ون پریس کو نو جاب تھا بنا نوزی ون نو میری کی پہ پریس کو ستا بنا نوزی آ وا اور یا بدے ایرو کی باندھی اپ ڈاؤن کی دے مجھے گورے رالم ہوتا ہے جاب سلیکٹ ہو رہی ہوتے اسکیپ کا ون پریس کا ہے
هم جاب سلیکٹ راغے اول جاب سلیکٹ تے بیا ری نیم دے ڈیلیٹ تے ڈاؤن لوڈ دے کام سیٹنگ دے نو منگ اول جاب سلیکٹ کو جاب سلیکشن دے جلاڑن دل دے کی دے منگ لوئی جاب نمبر 17 او جاب سلیکشن دے جاب نمبر 17 او کوارڈینیٹ سر جاب نے اگا سدے نو دا دوانا سیم پکار دی ہاں صحیح دے کنا نو زبل دے کراشم لسٹ پر والا میں لسٹ وز دا جاب 17 جدھر اکڑے دنو پاگے کی 96.2 نال لڑی دیئے ہے نی پا جاب 17 کی چل دے وز بدی کی دیسی جابو کو وز جاگا زیرو ہی نخ کاری ماتے دیسی جاب پاگی چاہ زیرو ہی ٹھیک دے کنا صحیح شو دا بس اسکیپ کما مطلب دار دی دج مگلا کم جابو نا راکڑ دی اور ٹول سے دی ڈک دی پول دی نظر بدزان لے یو ڈیلیٹ کما جاب ترالما ڈیلیٹ ترالما خا وس بازی ٹوٹا اسٹیشن کی دا چل لے بازی کی ڈائریکٹ جاب جوڑی گی میموری پہ سیوا ہی کنا بدی کی میموری کما بدی کی 20 جابوں نہ سیوا جابوں جوڑی گی نا پوش یہ خبر ہے نو میموری بھی کما دا نور دا آر ٹی کے بشان دی جاب جوڑی گی خا مشین آنے کی آ کا لائی کا یو کدی سی نو زب اس دے ڈیلیٹ تراشم یو جاب بدی زانہ ڈیلیٹ کما ولا نہیں بدی چت من دو بدلنے کی کمی خدا جاب 19 بدی سکو جاب 9 دا بدی ڈیلیٹ کے یس میں دے ڈیلیٹ شو اس اوگور پوائنٹ نو مگی سوشو سپر شو صحیح شو اسکیپ کا خوا سلیکٹ تلاشا دل دے رازا کم یو جاب منگا خالی کڑو واگی تے بزان رسو جاب 9 اوگور ہے اس پر جاب 9 سلیکٹ کم دا جاب سلیکشن ہم جاب 9 شو اور کوارڈینیٹ سر جاب بم سشی جاب 9 بشی صحیح دا جاب بس دا انٹر کدے ہوتے سلیکٹ شو ہاں صحیح شو ہاں وسو دا جاب بری نیم کو آگے تو جاب 9 لکھ لے دے دا جاب بہت سکو نو کتا اس بھی کرو کہ دا ٹول ہر سب مین ہوئی روان دی خیالی دے نو دا پا ہر ٹوٹا سٹیشن کی دیسی نہیں نو چا پا اگر ڈاریک دمخ سارا نمور کیا اسے بھی کی نو دا جاب دا جوڑولو ذہن دستا دیسی چی دا سا خٹا خبر آنے دا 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 لگ پی جی دے بس طریقہ باندی برابر کرنے نور چی لائی کا مشینان دی ہائی ٹارگٹ دی کولیڈا دی دا خبری وکی نشتے صحیح شو کنا دا صرف پا دی کی دی اور پا فویف مشین کی دی خواہ نظر آلما رینیم تے دل دے کسی کلو جاب نائی نہیں کرے گا نا دل وزو سور کما اوپل دا نمیری کیز دی دل دا خیال کوا ہے دا شپ بٹن لگے در دے اے زمو سر راغل ہے دے نی نو دا شفٹ کی نا دے دا با ہر مشین آنو کی شفٹ کی خواہ دا تو پریس کا دا اے اور کوٹے شو کنا تا بیا پریس کا دے تے ون ولی کو مطلب دارا کہ زمانگا ون ٹو تری پکار انو شفٹ کی با مدد علو صحیح نا وہ زمانگا آل پا بیٹ پکار دے خواہ گھٹ دلتا بزرا شما دیکھ بولی کما اوپن او جل نا ہاں دائے بیک سپیس پانی با کٹ کوئے پی اے ایل صحیح شو او بل شو کنا خواہ وست چھے او بل شو دا بزر اوکے کم بس زیدہ قیسا ختم شو تو اس بار تروزا ستا آگا جاب بیوز دلتے کسی ری کلے مطلب دارا چھے زمونگا جاب جوڑ شو جاب دے جوڑو مطلب دا نے جمو بخا مخا دی مشین پشان دی ال دے دین آسان دی خا ایڈوانس مشینان دی دین آسان دی دا لکوٹی منگا سٹونکس مشینان دا ما ملٹول مینول دا او ایکوریسی ہم ډیر زیات اینو احتیاطی پکی کڑا دے صحیح دا چرا کہ سوکتی اودا نہیں خا جاب جوړ شو خدا خبر منگ لاندا کرے چھ سینٹرنگ بسنگ لگا دا سینٹرنگ دا پوائنٹ سینٹر پوائنٹ منگا دا دی کوارڈینیٹ سدے صحیح دا کا سائیڈ زمو سره غټو جدا نمبر بغٹ لکھو او کا سائڈ زمو سره ورکوټه اند دی نمبر ورکوټه لکه دا نمبر ہوں 1000 2000 او پسو کی لکھو کا سائڈ ډیر زیات غټو جو 10000 20000 او 1000 کا بیا غټو جو په 10 کول زر ورکا خو استا سره ته سعودي عرب دروانی یا بهر ملکونی کې چرته لاړی ال د بیت الله پوینټ تر کړی صحیح ده ا ول د ګفاین موجودی ک نو نو دا خو چې ہاں الدہ کی بات کدی خیال کرے کہ نہ خلا کو الدہ بلال سنگ پوائنٹ را کرے اغو دا سروے کری دا آر ٹی کے نس دا مشین نے سروے کری صحیح دا آر ٹی کے جن پوائنٹ نو ٹول لوری تا تو یار تھا بر دی پوائنٹ نہ پروجیکٹ کے الدہ چر تم خپل پوائنٹ نہیں خا
نو د دې پوینټ کدا مونږ ځان لا سروي کوو، نو دا مونږ ایزیم کو 1000 2100، خو چې پوینټ موجود دی بیا بس چل کو بیا وګه دا پوینټ هغه ای ان زد لیکو، صحیح ده کنه؟ دا اسانه خبره ده. اوس به زم مجر ته ځم، چرته به ځم؟ مجر ته. چې مجر ته رالمه مینو ته به ځان رسوم، ښه چرته به ځان رسوم؟ دا مینو به هر یو مشین کې مینو ته به ځان نسې. دلته کې کته خیال وکړه، وایي دا سټیک اوټ دی، دا ریکارډ دی او دا ریسیکشن دی، خیال دی وته؟ نو د دې د لاندې چې کومه بټن ده هغه بټن نه به دا فنکشن کیږي، نو مونږ ته خو پته نشته، دا اوس مونږ خو یا نوي یو یا مونږ ځان په دې خبره باندې پوه کوو، صحیح ده کنه؟ دې مینو ته به ځمه، نو مینو ته به د ایفون کی په مدد سره ځمه. په مینو کې اولنۍ خبره ریسیکشن لیکلې ده کنه؟ نو د ریسیکشن نه مونږ دې کارنر ته ګورو، ښه هلته کې څه شی دی؟ مونږ به ځان پیون ته رسو لازمي، په پیون کې په ون ودرېږي. هو اولنۍ څیز ورکړی دی سټیک اوټ، خیالي ده وته؟ ورپسې ورکړی دی ایریا، بیا اپسیټ، بیا ایم ایل ایم، بیا ریمو، بیا ریسیکشن، پولرایز فیټ ارک او دا نور پکې ایکسټرا خبرې دي. اوس که مونږ دلته خیال وکړو کنه، دلته کې لیکلی دی سټیک اوټ، په دې کې خو د سره دا خبره لیکلې نه چې کوآرډینیټ پکې څه شو. مونږ خو کوآرډینیټ اړو، دلته سټیک اوټ مطلب دا زموږ سره پوینټونه موجود دي، دا هغې لی اوټ کولی کیږي، داسې خبره خو نشته. په هر یو مشین کې دلته کې لیکلی کوآرډینیټ اولنی څه صحیح کوآرډینیټ یې ګورې، ښه؟ نو دلته کې په دې مشین کې سټونکس کې نشته، زه اسکیپ کیږم، زه چې اسکیپ کیږم اوس دلته کې وګورم، پی ون یې لیکلی، صحیح لیکلی؟ دا د مین مشین پی ون دی، نو دا فنکشن کی نه، دا به هر یو مشین کی، ښه؟ د دې فنکشن کی نه چینجز کیږي، دا پی ټو شو کنه شو؟ بیا یې پرس کا، پی تھری شو، بیا یې پرس کا، پی ون شو، صحیح ده کنه؟ ښه اوس پسې چلو کوم چې په دې پی ون پی ټو کې، ښه مونږ خو دا ټول سیټنګ وکړو، خو اوس دا سینټر پوینټ یعنی دا د دې پوینټ چې دی کنه کوآرډینیټ پور کول غواړي. په هر یو مشین کې خپل خپل آپشن دی، ته چې کوم کمپنۍ ته ځي نو هغه به خامخا ولته به مشین پوه کوي، کوم اسسټنټ چې نه خامخا به دې پوه کوي چې یاره دلته کې سټیشن ډیټا دې څه ورکول کیږي. هلته کې چې بس 15 ورځې کار وکړو کنه، نو انشاءالله چې بیا به کې څه نشته، ٹھیک شو کنه؟ نو دلته کې ریکارډ لیکلی، ریکارډ په مینو کې کوآرډینیټ، یا زه دلته کې ریکارډ ته ځم، ښه؟ دا د نورو مشینانو خبره ما ته وکړه. نو په دې کې اولنۍ خبره ده او سی سی ډیټا، او سی سی ډیټا په د دې نه علاوه، د دې مشینانو علاوه په باقي ټولو مشینانو کې لیکلی دی ډیټ، سټیشن ډیټ، پوهیږي؟ او په دې کې څه لیکلی؟ او سی سی ډیټا، او سی سی ډیټا مطلب دی اکوپای ډیټا، صحیح شو کنه؟ مطلب دا چې دا پوینټ وته اکوپای کوو، چې دا لاندې څه شی دا مشین په سټیشن باندې ولاړ دی، دا پوینټ به وته اکوپای کول غواړي، نو زه به اکوپای ته لاړ شم، او سی سی د هغې شارټ کټ، صحیح شو کنه؟ دلته کې لیکلی دی ایس ٹی 01، دا جاب نه دی کنه، دا سټیشن 1 دی، وایي اٹومیټیکلی دا خبر به دې کې رااله، خو که دا به کې اٹومیټیکلی نه وا، نو زه به ځان بیا سیچل کوم، په دې کې به لیکم چې دا زموږ سره څه دی سټیشن دی، نو سټیشن د پاره زموږ کوټ څه دی ایس ٹی دی کنه، صحیح شو؟ یا زه ورته دسې نه چې سټیشن وته نه شم لیکلی، ایس اوس ٹی نه لیکلی کیږي، نو دا ایرو کی نه، دا به پرس کمې، بیا به ٹی، بیا اے، بیا ٹی، بیا آئی، دا د دې ځګ نه لاک کوي، لاک خو تا ته معلوم دی کنه، دا د ځګنې سي لاک کیږي، صحیح؟ چلو کا چې دا سکا سټیشن 1، صحیح شو کنه؟ په دې باندې میرا واړو سټیشن 1 لیکلی کیږي نه کنه، دا بس شپ بٹن وو، مده به 1 ته واړو مې، چې 1 ته واړو دوی دی، نو سه سټیشن 1 بیک سپیس ورکه، دا خو هغه عامې خبرې دي، دا خو د کمپیوټر خبرې دي، خو مونږ ځان ته دوباره کوو، دی وایي چې انسټرومنټ هایټ څومره دی، انسټرومنټ هایټ، نو دا د ځمکې نه ناپکا، ځه ناپکا، ها مال لګه د دې ځګې نه، دغه ځای کې به دې ټوټه سټیشن کې یو مارک شوی دی، ها پلس مارک پکې شوی دی، دې ځګې کې دی، دا به دې ځګې پورې دلته کې، ښه دې درته نشته، دې خوا دې راشه، دا دی د دې مارک پوری الو، ښه ځه تر دغه مارک پوری ونسه، ټیک شو ځه،
سونه ده 5 فوت 5 5 فوتو 5 صحیح شو ها ده پته ګور نو دلته کې سره غره ده نو 5 انچ ده هغه 5.4 ده سمثینګ صحیح ده کنه نو دا ته ما سوري کو دا د دې انسټرومنټ هایټ مو ته وری کو الته کې بار ټی کې کې سي چلی هغه دا هم مونږه هایټ ورکو خیلی وته او کړه الته مونږه هایټ لګا تا چې مونږ چې بکی هغه میټر کې لیکلو بیا چې هغه 19 فوټ یاد دي شو الته مونږه د سې لیکو ها نو دا زموږ سره ایست کچته دا پوینټ لاله راکړی شه د نو تاسو سره ای ان زد ډیټا موجود دي صحیح مونږ بکی اقا ډیټا لیکو صحیح ای ان زد ډیټا صحیح او کنه نه مونږ ځان بیا لګی سې لیکو 1000 2000 سو دا لیول لیول د بارم دالګو مونږ وایره زمو سره لیول دومره ناراضي خلې ده نو مونږ به دې کې سو لیکو سو دا سونه ایریا د پار لکه چې مونږ دوه نه 1000 فوټ کنه دا 1000 فوټ ته کنه 1000 2000 فوټ وستا که په ذهن کې دا خبره یا ساتي چې 1000 2000 کې به دې کور شي کنه نو کیلومتر چې دا 2800 فوټ صحیح ده کنه نو دا غي نیم نیم وته وایي صحیح ده نو دا اوس لکه زما دا دغه ده کنه دا خو بازار بود نه لکه زوس دا زوس دا اډن اپ کوم ٹھیک ده کنه لکه دا د دې بس زما د 300 نه به یو بازو غد نه خالي ده نو د دې 1000 مطلب څه ده 1000 دي سي 1000 د دې سنټر نه دي سي 1000 دي سي 1000 دي سي پټا پوښي نو مطلب دا دی دا لوی شی دی دا مطلب دا دی سنټر نه 2000 دی سی او 2000 دی سی پدې کې دن نه دا به کور کی دا ډیټا و دې کې سکی کی کور کی کور کی هوتاله کې دا پوینټ در کړی ها نو ته بیا دا پوینټ پدې کې لیکي او دا پوینټ اوس نشته موږ ځان خپل ایزیم کو ها ها د دې کوډ به سي کوډ نمبر خو سټیشن 1 شو کوډ به سي نو دې ته موږ وایو کنه دا موږ ځان ته نمریک ته واړو ٹھیک شو کنه جی نو دا زمو سره ده بنچ مارک دا زمو سره سره سټیشن پوینټ ده خدا زمو سره سره بنچ مارک ده نو بنچ مارک د پاره مونږه یو شارټ کټ یوز کوو هغه ته مونږه سوایو بی ام خدا زمو سره بی ام 1 بوته وایو دا سره زمو سره سټیشن خوده د سټیشن بځای خو والد خو مونږه چې بونډری یالو چې بی 1 بوته لیکو کنه چې هاوس او لکه 1 2 3 بوته لیکو بس سټیشن پکوټ کې بوته باونډري لیکو صحیح دسی با 3 4 5 6 7 برواني بخبلا صحیح خو په کوډونو کې بوته موږ که هاوس راغو هاوس بوته لیکو ټیک شو کنه دا بي 1 شو ها دا موسم یوزر چې ده کنه سوکته لکه اوس فار ایگزامپل زه بوله مچاغه سوکته دا په نمبر کې دی نه دا واړو دا غته ول دي کوي کا اورندې ٹھیک شو هارون مو د ویدر په والی سره تاسو کې یې فاین دی کلاودی دی فلری دی رین دی سنو دا خالي دی کنه دا به تر دې وس مننن چې دی نه کلاودی دی لکه نن څه دی دا بیا تا ته پدې استا ستا ډیټا هوا به څنګه چریږي خاموشه ده کال صحیح ده کنه جنټل ده او لایټ تا کاری بګی نه نو سترنګ دی نه سترنګ هوا کې سوکا نه شي کولای ګست تا کال موږ ته کال بس اواد نه سګړه خبر نه خیال دي دلته کې لیکل دی ریکارډ صحیح لیکل دی هله کې لیکل دی ار ای اس نو دی ری سیکشن دی دې ته موږ نو زداري کارت کو دا پوینټ بوس کو ریکارډ دی وځي دوه خبرې نو لري راکړي صحیح دا پوینټ پته وته ولګي دا ښا ماشين د پته ولګي زما کم پوینټ ولاړ صحیح دې بزانو زدي نه کالکولیشن کوي صحیح دلته کې لیکل دی عظمت او به لیکل به ایک سایت صحیح دا عظمت څه مطلب دی او دا به ایک سایت څه مطلب دی عظمت کې معنی انګل صحیح او عظمت مونږه هميشه نار طرف ته برابر او صحیح نو مونږه پکاج زمون سره چې ټوټر سټیشن یې پکار زمون سره کم پاسي صحیح صحیح ده کنه صحیح اوس باندې کې لیکل دی به ایک سایت به ایک سایت نو یو پوینټ خدا دی ٹھیک شو کنه
تاله بای بل بنچ مارک در کړی که تا خیال کړو مونږ ځان په آر ټی کے مشین باندې چې پوینټونه اغستل دریو اغستیو سو یو اغستیو په یو باندې مشین مونږ فکس کو او دا بل پوینټ وته مونږ کراس چیک ته پاره واغستو چې مونږ یو ګورو چې دې پر اشاره دغه پوینټ راکای کنه صحیح ده کنه نو مونږ سې چلو کول تکي نو دا تاسو راځي کله هم د جبه کمه خپل کې کار کې تاله دو پوینټونه درکې یو د بس سټیشن وای لکه داله دوه بنچ مارک درکې چې دین خپل مشین سکا سیټ کا نو یو دا شو وسګه چې د فار ایگزامپل بل پوینټ الته موجودی په دغه ځای کې موجودی چرته نو ته بیا دې چلو کې چې په دې بیک سایډ کې با په دې بیک سایډ کې دې بیک سایډ تراله ای ان زد د هغه بیک سایډ ای ان زد به وکولې کې صحیح شو او دا مشین مو د بیا برابر کې هغه پوینټ په والی صحیح مستا مشین به سیټ شي او چې تاسو نه نوی سروې دا یا تاسو تا کالمونه دي داخلي لے آؤٹ په بیا کې صحیح نو مونږ بولا دا هغه ځای کې چې کم پوینټ ته هغه بدی ځای کې دی او هغه پوری باغ بیلډینګ لګی درې دی او هغه پل باندې لګی درې دی خو ته به د هغې پوینټ کوآرډینیټ بدی کې ورکې او بیا به هغه پوینټ الګ ته به وویل چې هلته پریزم ونه شي هغه به دلته کې اوکے کې بس نو ستا مشین به څه شي فټ به شي ښه اوس مونږ څه چل کوو اوس مونږ دا چل کوو چې زمونږ سره خو دا خو زمونږ نوی سروې ده نو چې نوی سروې ده نو بیا به مونږ عزیمت ته ځو چېرته به ځو عزیمت نو عزیمت کې زمونږ نه به اوس تپوس کوي ښه چې دا پوینټ نمبر خو ون دی خو ټارګیټ هایټ یې څه دی هغه ټارګیټ هایټ یادې اوس ښه دغه راواله دې ته ټارګیټ هایټ وایي د دې لاندې ځای نه اوس ګورل دی لیکلی شوی دی 1.31 صحیح ده که نه نو دې څه مطلب شو د دې مطلب شو درې بوټو خو دا 2.82 خو جو شو که نه دې ته مونږ وایو 3 فوټ 2 انچ فار ایگزامپل دې په دې پوزیشن کې اوسره دنګ دی صحیح ده دا انچ ټیپ پیته راواله ښه دا لاندې نه دغه شان لاندې ځمکې ته یې ورسوه او د دې ځای پورې به دې پیمایش کې ګوره ښه یې تالې دا دا سپین ځګی نه دا ونسه داسې ونسه لږ کوټې دا یې د دې ځای پورې نه د دې ځای پورې څومره دی وایي اندازه ته نیو وایه دا دې ستې 4 فوټ 7 او ست 4 فوټ 7 انچ 4 فوټو بس دا کې ده دا 4 فوټ 7 انچ به تاسو دلته کې ورکې دغه شان به مونږ د آر ټی کے بیس نو په هغې کې به هایټ ورکو او د روور هغه هایټ به هم ورکو نو دغه شان دې به دې کې مونږ د مشین هایټ ورکو او د دې ټارګیټ هایټ ورکو هغه زموږ سره څه 4.6 به کو صحیح ده کنه صحیح دی وځ دا دا عظمت پیسې عظمت پیسې زیرو عظمت پیسې زیرو دا انګل یادای صحیح مونږ چې ماشين دا کم زګینه تاو دا کم انګل نه تاو هغه به نار دی نو نار زموږ سره کم زګیده فار ایگزامپل زموږ سره ډایریکشن دا دی دا نار ته ماشين وځه سه مونږ نسو درو کنه صحیح دا ماشين سه مونږ نسو درو نار ته ماشين سه اوا اوا چې زموږ لکه ډیټا چا ته مونږ ته بیا دا مشرق مغرب پتم صحیح لگی کنه صحیح ده دی به همیشه سته نارت ته بای اوس کجه ده کتاب بیک سایډ باندې سیټ کړی نو هغه کې بیا خپل نارتونه اغستې شوی هغه سم مثلا دا به سیمپل څه کې اوکے کری کاټ کې هم خدا کنه ری کاټ کې زه مزه ری کاټ کې ځا دون راغره ده جوړی کاټ ستا ماشین بالکل سروې ته شو ریډی شو ها کتا چې ده کې دل دل دا پوینټ ودرول دا پوینټ هم معلوم وي او بیک سایډ هم وي نو بیا مستا کار دا غین روانې دی شو د کراس چیک ته پاره وتا دریم پوینټ چیک کو صحیح ده نو سمون څه کو د خیر سره پدې باندې ما سروې شروع کو نو زه سروې ته برا کوشم او کوآرډینیټ ای دی لیکل دي کوآرډینیټ پدې ځای کې موجود دی ګورې دی کوآرډینیټ تراشه د ډایرک کوآرډینیټ علی پدې باندې ٹھیک ده کنه مو خو کوآرډینیټ نه لوب اسکیپ بٹن واپس راو وتم سروې مون شروع کو دلته لیکل دی آٹو دلته لیکل دی ڈسٹینس اپ سیٹ او ریکارڈ د دې مطلب دا دی چې کله مونږ پوینټ الو اولنې پوینټ الو لکه مونږ دا چت الو چې دا کمری دی دې ته مونږ فار ایگزامپل روم وي دا کما دا چې ښکاري دا ټیم چې دی دې ته مونږ سٹور وي نو زه چې د دې پوینټ الما دې ته بولی کما دا زموږ سره لاندې کمری دی فار ایگزامپل آر 1 مو ته ولیکو دا دا
نو هغه غټ به آر 2 شي، هغه غټ به آر 3 شي، هغه غټ به شي آر 4 بشي. دسې بیا دا زموږ سره سٹور دی. نو که زه دا پوینټونه خو دوباره اخیستو ته اجت نشته، خو که زه چې دی علم نو دی ته بولي کوم ایس ټی آر یا 1 دی به 2 شي دی به 3 شي. نو د دې ډسټنس مطلب دا دی چې کله کوډ چینج کیدو نو ته په ډسټنس باندې کار کوي. لکه فار ایگزامپل زه اوس دغه پوینټ علم دی په لیزر هم اخیستی کیږي ښه، یو ته دا ودرو په دې ځای کې وګورئ دا ته ای ډی ایم دی خوښه پوه شئ که نه. دا دی دا اوس دا کم نشان چې ورکړی دی دا زموږ سره د پریزم دی، د دې چارج بیټرۍ له پاسه دا کم نشان چې دی سیمبل دا رسه دی دا د پریزم دی. دا چې زه شیپ بټن وم د شیټ ته واوړېدو څه ته واوړېدو هر شیټ وته نیوې شو اوس دا شیپ بټن بیا وهمه دې لیزر ولګېدو اوس لیزر ولګېدو ٹھیک ده. دیکھیے گا پلس نشان چند ہاں پتہ کہ لیزر آپشن نہ ہے خدا لیزر لال کے ادھر رہنے دے لیزر میں ہم دس نہ لگو ستاپ خیال لیزر ہم کا کبھی اس تلاٹ شو اور دل دیکھے منگا لیزر لگو نہ دل دیکھے خدا لیزر بلان دی لگی ال تو ہونے دے رہے کہ ادھر پوری طرف وہ لیزر نہیں دے رہے کہ ادھر صحیح ہے نہ بس اسکیپ کما دلته کې دا سٹار بٹن یې نه دا به زه پریس کړم چې سٹار بٹن مې کله پریس کړ دې ته اسپیشل کی وای دا به هر یو دغه کې جدا یې خپله ٹھیک شو کنه. لیزر څه دی دلته؟ نو دی نو دی لیزر نو دی صحیح ده دا د یس کا ٹھیک شو کنه. لیزر مې وسه کو آن کو کده چې دا بیک لائٹ لګوم کنه هم بدلته کې دې ځګنه آن کیږي سکرین کې لائٹ ولګید خیال دې نو اوس ما ځان ته لیزر ولګوو دا اسپیشل کی په هر یو مشین کې خپله د لیزر د پاره یې صحیح ده. نو اوس په ځای چلو کوم دلته یو ډسټنس یو ها اول خو مونږ وګورو چې دا لیزر لګېدلی کوم ځای کې دی ښه. لیزر ځکه مونږ ته نه ښکاري چې په کار ده چې مونږ د دې نه دې خوا ته دا کور لرو صحیح نه چې دا کور دې مونږ لرګو لیزر به ولګي ولګېد که نه آی دی ګوره ښه به دې کارنر باندې وګورئ دې کارنر ته وګورئ دی دا لیزر لګېدلی دی ګوره ښه زه دې ته به نږدې لاړ شو دې خواته راشي دا لیزر څه دی دا لګېدلی دی ٹھیک ده که نه. دې بس موږ له دا پوینټ څه کوي مجر کوي دا بغیر د پریزم نه به دې مجر کوي صحیح شو دا به ډېرو مشینانو کې دغه شانتی یي صحیح ده. نو دی به اوس دا پوینټ مونږ له راکوي لکه مطلب زما دا چې تا به دې خبره پوه کړم اوس که ورته دا نه شي یو که نه دغه څه خبره نه ده ښه دا خو چې زموږ سره بس درېیم کس نشته نو پریزم صحیح ده که نه. نو ډسټنس دا به زه ډسټنس کوم دا پوینټ مې څه کوم په ډسټنس مو واخستو ریکارډ به یې کړم چې ریکارډ مې کړو دې ته به زه ولیکم که نه دې ته خو ون لیکلی شوی دی که نه ون ښه خبره دا دی ته نیم وایي ښه پوینټ نمبر دی خو دی به ته مونږ دلته کې څوک فار ایگزامپل دلته مونږ لیکو آر آر 1 آر 1 وته مونږ لیکو خو د دې مین کوډ هم موجود دی ګورې صحیح ده. نو مطلب د آر 1 مطلب څه دی نو ته ستا تاوی چې زه به دې له روم نوم کېږم روم نو په آر 1 کې چې کوم پوینټ نه دي هغه په روم کوډ باندې ځان له سیو کیږي یو پوینټ دا شو اوس ګورې ګورې دغه کارنر اوس ما ټارګیټ کړی دی او دا ټینجنټ سکرو ده د دې ټینجنټ سکرو په مدد سره تال ته کې هغه دغه ته ګورې معمولی موومنټ کوي نه خیال دی که نه. نو ګورې که دا کوډ ته چینج کړې نو بیا به ګوره ډسټنس وو خو اوس دا کوډ زما دا خبره دی په دغه کې روانه نو اتوماتیکلی دلته کې څه کړی دی آر 2 یې لیکلی دی لیکلی دی که نه دی دا ما وو دا پوینټ واغستی شو اوس ته ګوره ښه زه به دغه سپینه ګټه نه
دا به ول لاک کم صحیح ده کنه دا سپینه کټه ما ټارګټ کړی ده دلته ګوره ښکاری کنه په دې کیمره کې صحیح ده کنه دا سپینه دا پوینت بزالم ٹھیک شو مطلب کہ بزارا شم سمپل ہے آٹومیٹکلی بتایا ناپ کو ماں ٹھیک شو زموں گا دری پوائنٹ نو آگست آر ون آر ٹو او آر تھری کدی دیتا پریزم نہ سی کا شیٹ ہوتا نہ سی اور دیوال پہ ہوتی پر رکھ بس کی راضی پرخ په بدیګ راځي چې په لیول کې په پرخ راځي ښه ویږي به خبره کله چې تا د ځمکې پوینټونه علي په لیزر باندې نو تاله به کار ده چې دل د هغه انسټرومنټ هایټ هم زیرو وي او ټارګټ هایټ هم زیرو وي نو دا به بیا ځمکه ځمکه کاونټ کیږي ښه او نو دغه خبره به یاد ساتي نور چې د ټوپو سروې کول نو په لیزر چې تا په لیزر به هم وکړي سینه چې نه به کې خو دا خیال به کوي چې ساسره انسٹرومنٹ ہائٹ راغلے دے صحیح چہ دا دے دا انسٹرومنٹ ہائٹ دی دیو بل مائنس کے لیول برابر ہے کنا نو تو بیا دی خبر خیر ساتھ انسٹرومنٹ ہائٹ کو خیر ٹھیک تے خو ٹارگٹ ہائٹ پر زیرو ہی ٹارگٹ ہائٹ پر صحیح زیرو پر دی خبر بہ خیال ساتھ ہا نو دا خبر دنا چتے کی اے رنشی ہا نو دا بنگ سو پوائنٹ نو ساغستو 3 پوائنٹ نو اس ٹھیک شو بس بس دا را وگر زوما دغه لاسٹ پوائنٹ پوال مسلورم دا بزل کوم کله چې ټارګټ ز کلیئر کما مشین بلا کما دا پوائنٹ زالم ګوره دا خره نه پوائنٹ تقریبا 1 لاکھ کوم سرلی نو دا ورټیکل موږ د دې لپاره لاکو چې کله موږ پریزم نیولای دي چې دا خې د لپاره معمولی مومنٹ کوي چې دا خې هغه کراس هیر ته موږ برابر شو صحیح ده اوس دا آر 4 پوائنٹ زواله مې آ 4 پوائنٹ اوس وش خدا کوڈ یو روانو نو زګه ما اٹومیٹیکلی گیاو ما چې کله کوڈ چینج کیږي نو تا بیا سکے ڈسٹنس نه مکارا لی لګه څنګه دی خطر واڑا زب وس راشه ما د آیس کریم کولاو ٹھیک شو کنه زوس دغه پوائنٹ زاله سایت کوما چې دغه پوائنٹ اله مزه بده ڈسٹ کوما ها دې ته سایډ کالیمیټر وای دا نه دی زاول بدی کې ګورم بدی کې ته خیالو کې پلس نشان دی بګو ګوره سایډ کالیمیټر کې ته پلس نشان ښکاری کنه دا زه دغه ته برابروم ښا نو ګوره دا زه دغه برابر کما دلته ګوره اینه دغه پوینټ زالمې خدای چې زکلا په اټو کې علم کنه نو دې مال بیا په روم کې بدازي نو دا خو مسله دا خو به هاوسې دا لکه په ایس بیلډ سروې کې بیا دا د مسله ایس بیلډ سروې مطلب څه دی دا ودي تاسو موږ ایس بیلډ سروې و نو اسن چې بیا موږ کوډینګ خطا کړی خو بیا خیر سروې ته پته مله کې مړه چې ډیټا کمپیوټر ته وخیږي کنه دا به درې کې چې لکه دامي سب پوینټونه اغستې کوډ مو ولا خطا کړی دا به دا ډیسټ کې وسه چې ډیسټ موږ د ریکارډ خبرې راکړای دي وہی ریکارڈ کا نہیں ریکارڈ میں گما دل سے نو مور کرو مائی دل بس اسٹور نو مور کم ایس ٹی ون ٹھیک شو کنا او دل تک بلان درا شم سب ہوتے کم خبا قاعدہ وہ تو فل ورلڈ والی کم ہاں اسٹور ٹھیک شو خیرا دا اوکے کا وس پہ ایس ٹی ٹو پخ پلا رہا گئے خیلی دیو تا کنا زو زما او دا بل پوائنٹ رالم ہے نجی لاک نہیں گنے دا مسئلہ بھئی گوری چی لاک نہیں او پوائنٹ تو آغست ہو جو کتا پلین کوچ پہ آغست ہے ہاں ٹھیک شو مارا دی دا پوائنٹ نو آغست ہے خو ما خود دی چت تا کانر آغست ہے کنا ٹھیک تا دا پوائنٹ خو گوٹ دا یو شانتی دے زو بیا خیال کو ما دا پوائنٹ پاس دی لے راوڑا ما مگر پوائنٹ پہ معلوم دا پوائنٹ نو ٹول وشو ددی چت دم وشو او دغه هم وشو دا پوائنٹ نو سره رالو وس ها وس ما مونږه ماشين الو بندو چې زمو سره پرمننت بنچ مارک مونږ نه لګولې
لکه دا کتا خیال کړو دا د پوینټ سری کرے شهره دې ته تری صحیح ده زمونږ به یو بینچ مارک دا شي دا موږ نن داسې ارزي شانتي نه خوکر بینچ مارک به دا شي صحیح ده دې ته مونږ ولیکو ون صحیح وته ولیکو دا بینچ مارک ون شو دیس کی طرح لما یو بل بینچ مارک ولیکم دې ته ما سو وی ٹو درم بینچ مارک پم ورکم زم کې دې شي به دغه ځبه نه بیا لا ماشين دوباره چته کې فټ نشي یا دا بینچ مارک په هغه پل باندې دي زما نور سر به روانه دا پل نه نو زبا بینچ مارک به کم ځای لګو بیا زما سر به روانه دا د دې دا کم ټاور چې لګیدل دی د دې زګینه په اخوا نو 3.2 به ال تر کوما دری ال ته شو بینچ مارک به شفټ کې خالي ته بینچ و زما غدي پامیر هوټل نه په دې پامیر هوټل نه اخوا کار کوم نو په کار زم د پامیر هوټل دی چت درې بینچ مارک وکړي درې بینچ مارک مطلب به دا چې د دوه نه به مشین سیټ کوو دا درېم به وسکو کراس چیک پک صحیح ده نو دا خو زموږ سره اوس دا آر ټی کے مشین خو نه چې په دې ځای به ولاړ یو موږ چې راځئ چې دا سر وتی وو دې زه خو نشته دا به ګرځې پوه شي به خبره کنه نو دا بی ایم ټو شو دا بی ایم ټو شو درېم بی ایم لګو ها دې زګي ته راشمه BM 3 دا زموږه څه شو نه دا درې ونه پوینټونه مزان سره والم سیو به کم او ماشين به بیا سکوم الو به کلوز کوم صحیح شو خیره نو اوس به دې باندې ته مونږ ته دا پوینټونه مزه ډیسټ کوم اوس ډیسټنس کې به علامه چې په ډیسټ کې والم نو دې ته به بی ایم ونو لیکم دا نور بیا په اوټو کې علم دې خپل سبب باندې مزان پوه کین زاده پریزم وته نه صحه ا دې به زدل دې پریزم ته ول واړم خا دا لیزر نه اې دې پریزم دغه شفټ راوړی کنه ګوره هېني ډي سره پلس نشان ور کړی دی کنه ډي چې هم شیټ ته هم نګه دی خو دا موږ سیب سکو زه پاري باندې و درو دا پوینټ دې سې دې سره او او ببل کې بیم ببل کې بیم خا دا لازمي دی په دې پریزم کې دنه کراس هیر دی کنه هغه کراس هیر او د ماشین دا کراس هیر به یو بل سره یو شان کې دا یو شان دي شو دا به زوس ډیسټ کمه دا پوینټ واغسته شو راځه اوس دی خو راشه دا پوینټ واغسته شو دی راشه دا پوینټ واغسته شو کنه صحیح ده کنه نه دی به زه ریکارډ کما ریکارډ په ریکارډ کې به تاسو لري کما بی ایم کته خیال کړی مونږ بی ایم 1 دې د لیکلې وې په کار ځای بی ایم 2 خو دې د بکا چې مونږ سټیشن 1 لیکلې وې صحیح ده نو دې ته به سوري کما دې به بی ایم 1 چې دې کنه هغه به هغه هم علي هغه ور رائټ کیږي دې زمونږ ته پوس کوي خلاص او دلته به تاسو لري کوم بنچ مارک دغه فل ووته ولي کومه بنچ مارک ټیک شو اوس بی ایم 2 بخپل راغې نو دا غي کوډم بنچ مارک الی لري کیدرې نو زه تاسو دا بی ایم 2 راکا زبر اوس دا په اوټو کې اله مخه په دې بل سبب ځان پوهږي ښا ٹھیک شو دا پوائنٹ ما ٹارگیٹ کو دے بزر دل دکی اٹھو کی والا ما زا وس پوائنٹ نمبر 3 بی ایم 3 تا اولٹا پولٹا رکھ لکو
ندې خبرې په خیال کې ها ها دا اوس بی ام 3 دی چې مونږ دلته کې راوستو د مونږه ټارګټ کو کراس هیر او کراس هیر ته برابر کو او دلته کې په اټو باندې کلی کو نو درې بنچ مارک زمون سره رالی صحیح شو کنه خیره اوس چې مونږه نوی سروې شروع کو نوی سروې مشین چې مونږ هر ځای ودرو خو هغه بس ته ولاړی مشین با دې بنچ مارک ته ولاړی صحیح ده کنه په دې دغه کار باندې پوه شئ کنه بالکل دا زمونږ سره د سروې هغه میتودولوژي ده صحیح په دې یو ویډیو کې مونږ ډیره خبرې باندې کړې صحیح اوس دا مشین چې مونږ دې څنګه چینج کوو کنه صحیح نو دا به نون پوینټ ونه بیا فټ کوو ها معلوم پوینټ ونه بیا صحیح هغه په ریسیکشن باندې بیا کیږي صحیح شو صحیح د ریسیکشن نه کوو نو دا غینه بیا مونږ خپل سروې شي دا به ایکستند کوو کوشش کوو چې دا کلاس پکې وایو ټیک شو کنه نو مونږ سوي چې دا باقي سروې مونږ نشو کولای ټیم نشته یا ستړي شي او ماشين د دې ځګي نه وړل غواړي ځکه ځاځي کې سکیور نه دی یا به کنه نو څه مسله کې دي مونږ به دا ماشين سکو نیکسټ ټایم چې راوړو نو دی نیو پوینټونه ته به لګو کوم چې پرمننت بنچ مارک لګو صحیح شه خیره زه دا ماشين نه وړ راوړه ها اوس مونږ چې دا ماشين جوس مونږ په هر ځای کې خو دوه خاله به دې شته پوینټونه یې نګو راوړه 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 دل تر راوړه دی خو راوړه بس دل دې کې ته ځه د اوس لکه مونږه په بل ورځ باندې راوړو دا ماشين مونږه دا 8 پوینټ نمبر کړه ده او په زړو پوینټونه نه دی لګولې اوس به دا ماشين څنګه سیټ کوو دې ته ریسیکشن وای کبه دې ریسیکشن باندې ته پوښوې نو بس زېمه چې زګه چې طالب کالمونه لې اوټ کولې طالب زمګه تقسیم ولې نو طالب کاله چې به دې پوینټونه نو دلته زموږ سره پوینټ ته نشته الته کې مونږه پوینټ جوړ کړو خو زموږ سره پرمننت بنچ مارک شتي دا ماشين مو اوس مونږ دې ته باوند کوو ها دا به چې کوو دا خیر سره باوند وی لگا واخ په کې کوم دا دی لیبلینګ وته وکړه ها صحیح ده ته کې آیسکریم خورې لگا مونږه کار کوو ته آیسکریم خورې ها بابا لیول ولا دا خیر سره کمپلیټ کړو بیا دا سروې شروع خا د دې بابا لیول شوې بالکل زبردست شو ٹھیک تا وس مونگا دا مشین نه نه دے لگا سیٹ نه دے دے کار دا پارا سیٹ نه دے دے بدن لگی جے بس سکو ما صحیح دا نو دا ٹول نہ اول جے کم بینچ مارک مونگا غستو نو دل دا برا شو مشین تا صحیح شو کرا دا ہو لگا کی دیش دا کار زوڑ ہومی لگا ستار د دې دوون کارونو ب مینس کڈی شے کارو نہ کڑی او جاب نہ چتے کڈی ہٹ نہیں دا ټول نه اولنې خبره دار چې کله تا ماشين آن کو میموري د بلاړ شي جاب د بلاړ شي سلیکټ جاب د بلاړ شي او تا چې کم جاب د دې سایت ته پار جوړ کړو اق جاب به سلیکټ کی نو هغه به هم سلیکشن جابي او هم به سرچ جابي دا دوه به یو شان دي ٹھیک شو چې دا یو شان دی په دې ته ګوره زب اوس مينو د ځان رسومه چرته به ځان رسومه مينو دا به هر یو سیستم کې هر یو ماشين کې دا سیټینګ شته ها مينو د وزم امينو کې دلته کې براشمه دا یې لیکل ریسیکشن ماشين ز ریسیکشن کومه دا دوه دریو پوینټونو نه دی ریسیکشن کیږي صحیح ده کنه نو زه بس وکم اوس پر ریسیکشن ب کلیک کا خبره دا الیویشن دا کد ان ای زیډ دا ته دا ریسیکشن څه مطلب دی د دې ځګي کوارډینیټ نه دی معلوم د دې ځې صحیح ده کنه دا زموږ سره لیزر لګیدل دی په دې هغه کې ښکاری نه خو به هرحال دا دی د دې پوینټ نه دی معلوم معلوم دی کنه نه د ریسیکشن په تور باندې به د دې ځګي کوارډینیټ مونږ ته راوځي وو شی به خبره کنه نو دلته کې به زه ان ای زیډ سلیکټ کوم صح ان ای زیډ نو دلته کې خو زما سره پوینټونه سیو دي که سیو نه دي یا ما په پاڼه باندې راوړی دي نو بی ام 1 به زه به دې کې نو اوس به کې الریډي سیو دي نو سب بٹن به ومه ریډ سبټن ماما ریډ پوینټونه به کیسه دي موجود دي چې پوینټ به موجود دي نو سبا ماما ریډ د ایرو کی په مدد سره ولاندې راځم د ایسری کړه دې بی ام 1 بی ام 2 بی ام 3 نو زه ټول نه اول سره لم بی ام 1 نیکسټ نیکسټ ریډ بی ام 2 کزه چې د دې د بی ام 3 بی ام 4 بی ام 5 سلیکټ کوم نو په مخه به نیکس زما
وسه ما بي ام 2 سلیکټ کړ دی خو نیکست بنځما زم زتا تر دو پوینټونو نه ماشين سیټ کوم ری سیکشن د شلو پوینټونو نوم د سیوا پوینټونو نه کیږي خو مونږ د سنو غو د دوو نه دی به زوسه کوم ډایرکټ پس کوم مجر باندې کلیک وکم نو دی مونږ داس آپشن نه کی ری سیکشن نمبر پوینټ 1 ستاسو چې کوم ری سیکشن د پاره چې تا کوم بی ام 1 ور اچورې دی اعظم سره پوینټ نمبر 1 دی مونږ تا غو خیا او نو تاسو پریزم پول دا والا پریزم او اولنې بنچ مارک چې دا موږ راکړو باغی ودرېګا پریزم پول په ببل کې دا زه ټارګټ کوم ها دا ما ټارګټ کو خاص دا بازار ډیسټ کم چې ډیسټ مې کو دا پوینټ واغست اوس دی خوره شه دا پوینټ چې واغست دلته صاحب شن ناغه دا پوینټ چې کله موږ واغست دلته موږ له یو اپشن ناغه وای اول خوره دا وای چې دا ټارګټ هایټ تي سونه دی اول څه چللې ټارګټ هایټ زګې دا خطر نه مې کار کې ماشين له خپل ډیټا باور کی لکه ماشين نه با انسټرومنٹ ہائٹ چی دے کنا اغه و د بیا مونږ الته کې به چینج کو خو دی وسوي چی ټارګټ ہائٹ راکا سن چې ستا ټو پو سر وي یو بیر د مسلې نو ټارګټ ہائٹ ورکا مونږ ته ټارګټ زمو سره 5.41 دی صحیح ده کنا اوا صحیح شو ہائٹ دغه یاد کیدای دی د ټارګټ و دی ته انسټرومنٹ و تا انسټرومنٹ ہائٹ ته ادا ټارګټ ہائٹ ته 4.6 جو 4.6 وي کنا 4.6 ٹھیک شو کنا دے وہ جی ایچ ڈی وی اے ایچ اے ایچ ڈی کی معنی ہاریزنٹل ڈسٹینس ایچ ڈی کی معنی ہاریزنٹل ڈسٹینس وی اے کی معنی ورٹیکل اینگل ایچ اے کی معنی ہاریزنٹل اینگل دے وہ جی دی پوائنٹ نستا جی کم پوائنٹ رکھڑے دے آگا 20 فٹ او 10 انچ تا دی زگی نے لے رہی دے مونگو تو خبر ہے ٹھیک تھا یس دے وہ سوچ مالا سرا کن پوائنٹ نمبر 2 دے کم چی بی ایم 2 دے آگا مونگ لے سکا راکا ندا اللہ دا اوس مونږه بی ایم 2 چې دی هغه ټارګټ صحیح شو دا پوینټ په ځواله ما ډیسټنس باندې راشه دا پوینټ واغسته شو دا چیک کو کنه دی وای چې د دې دا ټارګټ هایټ عمر راکا دا هغه خود راکړو خو د دې هغه راکړه دا 4.6 سو صحیح شو ا دې وای چې دا دې ځګنه دا ځای پورې 13 فوټ او 4 انچ دی ایچ ڈی زه ما دا خبره ستا صحیح ده وز ګورا وای ای ان زیڈ پوائنٹ راکو وای د دې ځګي پوائنٹ سره دا د دې ماشين دا ریسیکشن په مدد سره سې چلو شو د دې ځګي پوائنٹ معلوم شو دا به سیمبل سره کوم وس دا به ریکارډ هم کما ریکارډ به کما چې ریکارډ یې کما کته خیال کړو اخی ته مونږه سټیشن 1 لیکلو دا به شي سټیشن 2 دا دې کوټ ته ولاندې راشه ما بینچ مارک صحیح دی ٹھیک دا ریکارڈ دے وے دا اوور رائٹ کی کہ زمنا اے ڈی کا دا اوکے کا وس دے وے ریسیکشن سیٹ عظمت عظمت خبر دا سیٹ کے لازمی دا اخرنی پوائنٹ دے برابر ولا ڈیم کنا زم زمون کا دقه پوائنٹ سو ستا عظمت بس ستا مشین جے اغه وس شو بالکل ریڈی شو وس کا ستا سره دا کمپیوټر نا پانه باندې کوارډینیټ موجودی نو پس ټیک آؤٹ کی باغه مونږ وسو راچو او پوینټونه مسکاو آؤٹ کو با لکه ګور ها وس په مونږ ټیک آؤٹ ته زمینو ته ولاړ شمه مینو ته ولاړ شم دای سری کله ټیک آؤٹ ټیک آؤٹ ته ځرا لمه کنه نو دلته کې دې ټیک آؤٹ ډیټا دې ته به انټر شم دلته کې تین نمبر به کوارډینیټ راواله را مې غستو کا پوائنٹ زمون سره په پانو نو دلته به لیکم او کا زمون سره سیو وو نو زب سره کوم ریډ ریډ وکم هه بی ایم نمبر 3 زو بی ایم نمبر 3 او پوائنٹ ته غزه ستاغه سټیک اوټ کوم دا اوکے کا کله چې زب دې کې سټیک اوټ واچو ما
ڈی ایچ اے بولے زیرو کوم، ڈی ایچ اے بولے سکوم زیرو کوم ڈائریکشن ہاریزنٹل اینگل ہاں گورے دے مال دے کودرو لاک میں کو بدے باندھے ٹینجن اسکرو با مدد سر وزوز دے بالکل لیول تارا بروما ٹھیک شو جی اس بدے منگ دا صرف سخ دادا بدشتی منگ جی پوائنٹ آلو گو رکھا دب لگتا واڑو مکنا لیزر تے واڑو چی ماتا پتہ ہو لگی دے وہ یو پٹو گو رے دا پوائنٹ ما داؤ کہنا دے وہ یو پٹ 1.73 فیٹ شا تک سوئی شا تک ٹھیک شو کہنا میں زبا داؤ 1.0 پوائنٹ آل تک زموں سر سر لگوٹی آؤٹ راضی کی دیش منگا دا بینچ مارک کی لگوٹی اپ ڈاؤن کڑائی خیال دے نو دے وجہ دکھا یو 10 انچی رامخ کی کا گورے دل دیکھے خیال دے 0.1 تک خبر رہا ہے ٹھیک شو کنا دے دمنگا سیٹ ہوئے وز دا پوائنٹ دا گور رہا دا پوائنٹ کمزے کے آؤٹ شو دادے خیال دے کنا دا زے دے او زمونگا پوائنٹ بکم زے کی دے پتا کا زے کی دے صحیح دے کنا نو دا پوائنٹ دل تر گی دلے دے او زمونگا پوائنٹ بکم زے کی دے پتی زے کی دے نو دا سا معمولی غلطی نہ دا ہوئے گی بخبر دا ڈیر لو غلطی دے ہاں نو پری سیکشن کی بس دا کمال دے چھ دے با بالکل دا سوتر پا سوتر دے حساب با لیکن دیتا پکا دے دونوں گھٹ پریزم ہوتا ہونے نہیں ویشی دیتا پارا کا منی پریزم یا شیٹ آگے باندھے کار ویشی پوشی بخبر آو آپ کا جب آئی باندھے بولے کہ کورے سی سی وائی کچھ دیکھے دا چل وہ شو نہ بیا خوشمنگا ٹور سر وے غلط تھا پوشے کہ نا بخبر دا کہ دیشی دا پوائنٹ اول منگا دا بدی مان لگ سیٹ سیٹ تاغست یا سی چلیو کڑائی صحیح ہے کہ نا دا مسل دا مسئلہ سی دا گورے ریسیکشن شو صحیح ده نا دی مطلب دا چې موږ لګورې ډیر احتیاط پکار دی په ریسیکشن کې صحیح شو کنه دا ریسیکشن بیا موږ دوباره کو یا خبره دا چې د دې ډیر زیات احتیاط کو صحیح شو دې خو را شو اوس دا پوینټ نه دی دا ځګه راغله دی نه دا صحیح شو زموږ پوینټ دا دی او دې دلته کې لګیدل مطلب دا چې بیا هم ایرر موجود دی چې دې به دې لګځي دا ایرر کوي خا خبر دار کنا مونږه جدا ایرر دین راتله او کله جم دا ایرر راشي بیا به کاج د ماشين کالیبریشن چک شي چې مونږ خو دا پوینټ نه سره استیو صحیح هغه سي نو څنګه دا پوینټ د ځګنه اوټ راغ نو دا نه نه وکړ صحیح شه اوس مزید سر مونږ د دینه الو سٹارټ او سوچ مونږ دا ویلیو زیرو نه درا کړ نو اوس مونږه فار ایگزامپل ری سیکشن کې دا ډیر خیالات پکاري کنا اوس مونږه سې چل کو د خیره دی زول دی پوائنٹ باندې مشین ودرو یو بو د بیک سائیڈ کو بل بو د چیک کو دا بر دی دا کالیبریشن چیکینګ مو شي او دا غبو مو شي کار به چیک شي صحیح ها مشین وس مونږ راوړو کنا دا بل میتھڈ دی صحیح ده دا مونږ اوس په بی ام 2 باندې فکس کو دا معلوم پوائنٹ دی په دې فکس کو بیا به ته مونږ د سټیشن هغه پوائنٹ چې دی هغه به ته بیک سائیڈ کو بیا به بی ام 1 یا بی ام 2 به بیا څه کو چیک کو صحیح ده خیره په بی ام 2 باندې دی ولاړ دی او بیک سائیڈ کې وته موږ سټیشن ور واچو اول نه بیا به دا بی ام 1 یا بی ام 3 دا به چیک کو صحیح ګوره صحیح ده دا ته دی پوینټ لیول کوه بالکل زبردست لیول شو صحیح ده دا اوس معلوم پوینټ ده نو زبا ریسیکشن اوس نو کومه زبا ډایرکټ څنګه چې مار سټیشن ډیټا دا پار کار کو دغه شاندې وسا وکم نو زه خو دا پوینټ په سټیک اوټ باندې چې کوم کنه نو زه بدل دګي مینو ته لاړ شم په دې په زوړ پوینټ چې ودرې کوم نو کار به ټول په سټیک اوټ کې کوم په نوې چې ودرې دما نو کوآرډینیټ نه مې کار وکړو نو سروې نه
ریسیکشن چې میکو نو دشتو پوینټونو نه زه اوټ ولاړم اوس به معلوم پوینټونو باندې ولاړ یم نو پس کې به کار کوم اسټیک آؤٹ کې به کار کوم ښه نو زه به راشم اسټیک آؤٹ ته اسټیک آؤٹ کې به وته اکوپای اورینټیشن اکوپای کوآرډینیټ دا کوآرډینیټ معلوم دی به کوم چې مونږ ولاړ یو دا څه دی دا بی ایم ون دی صحیح دی که نه دا بی ایم ون دی په بی ایم ون باندې زه ولاړ یم صحیح شو دا مې وته انټر کو دا اوکے شو ریڈ می کو بی ایم ون صحیح دیکھا نا دا ریکارڈ کا تھا ریکارڈ کا وہ ہے نا زبر بی ایم ون بان سے ولاڈیا میں صحیح دیکھا نا نو بدی کو خو آگو پائے اورینٹیشن دے وہ زور لے گیا میں پوائنٹ والا رکھوں دے پوائنٹ نہ چھوتا یہ بما خبر دا انٹر وا مجو چتا بورس سکی بی ایم ون سرجیا سٹیشن فونٹ تصویر شے دے ا دے اگے دا سٹیشن ون ہوا ہے صحیح شو دا خبر ٹھیک شو دی کہ بی ایم ون دے ادا سیٹ ہاریزنٹل اینگل دے بائی بیک سائٹ ہے لگا سچ وس دا کہ دسما کنا بدل کہ ال ڈی ماغا اکوپائی اورینٹیشن کے سلیکٹ کر دے 10 85 99 دی مطلب دا بی ایم ون 10 85 92 میں دین سے اسکیپ شوم بیا ہے بیا رہا لما سیٹ ہاریزنٹل اینگل تے پدی کی میں بیک سائڈ ورکو نو بیک سائڈ کم یہ والم کا سٹیشن علما جو سٹیشن بہت سلیکٹ کم کدا یو علما بی ایم 3 نو بی ایم 3 بہت سلیکٹ کم او کا بی ایم 2 علما نو بی ایم 2 بہت سلیکٹ کم نو ستا کم یو پکا دے زما آغا ولا نے وتا لگا نو زما سٹیشن پوائنٹ ولا کم اولنے ٹاپ تبلاٹ شما دابا اوکے دے زمان دا پوس کئی او یا پوائنٹ والا زہاغ پوائنٹ اللہ دا پوائنٹ اگستے کی گی نا دے سب سمت معلوم ہے خواہ چھے بدی سمت دا پوائنٹ زمان سر دے نو مولا بالکل دا نغنن دا لان دی بیخ دا مولا سائٹ کردے دے خواہ تراشا دالان دی ویخ غا پریدا تب کیو گو رے دالان دی ویخ بالکل ما سکڑے دے صحیح دا کنا خکاری کنا دا بس سنگ دا بس کما بس انٹر بھائی کما صحیح شو کنا دا میزان سر سکو سیٹ پدی گو دا او کے اپشن نوں ناراضی صحیح دا کنا نو لگ مشکلات جوړ کړی دي صحیح ده دغه ته ما دغه کو دمه ته 8 کو دا پوینټ ته لاړ صحیح شو کنه زبر سٹیک آؤٹ ته لاړ شم سٹیک کوآرډینیټ ته بی ایم داسې ده بی ایم 2 بوته سره کوم چې ده ماته سوې ها بی ایم 2 مو سلیکټ کړه ده بس دا پوائنٹ ہم زموں سر سر راضی آؤٹ راضی خیال نہیں دے نمنگ لپ سر وے کے سا خبر اس پکا دا جیسی جلدی ہوشی منگ وائی کے دیشی دا مشین کیلیبریشن سی سا آؤٹ شانتی خا وہ دا کسی نے نہیں پکار میں دا ڈالو جبان زان پاؤ کو کدا پوائنٹ ٹھیک رہا کو نمنگ بس جل کو مزید سروے بشور ہو کو کدا پوائنٹ ٹھیک رہا نہ کو بس کو کیلیبریشن یا داشتہ پوائنٹوں پر ٹک نہیں سروے پتہ سر نکے پوئی کی خبر ہو دونوں احتیاط دے بدے گی نو بدی خبر ہوتا بنتا پوش ہوئے گا نا خیر خاصہ منہ سر آدھا پوائنٹ ہم ٹک رہا نہ نو منگلا پکا دے چمنگا شیٹ باندھے یا پہ مینی پریزم باندھے دے ریسیکشن کا رکو بس بتا مشین منگا رہا لو پا ازول پوائنٹ پہ لگو ازول پوائنٹ اکثر پسائڈ کی نہیں منگو وہ چیئر زموں سر ریسیکشن نہ پارا دگا پوائنٹ موجود دے صحیح تھا نمبر آگا پوائنٹ لاڑ سو ریسیکشن نو اسٹیک آؤٹ والا پوائنٹ پتہ لگو خاص دا مشین پیٹ نو کی دیش چی آگا پوائنٹ زمنگا ٹھیک ہے دا باقی سروے دسے شی روان شی ہاں دارا والا داخل ہے
ٹھیک شو اس مونږ رالو کنه په بل پوینت باندې ودری دي صحیح ده د دې نه زب چرته کې زما سټیک اوټ ته بزان رسوم سټیک اوټ ته خاص سټیک اوټ ترا لمه اکوپای اورینټیشن کوارډینیټ کې بوته زه سټیشن ور واچوم صحیح شو ده خیره د دې نه با اسکیپ شم هوریزنټل انګل ته براشم بیک سایډ پته ور واچوم بیک سایډ دوته را کم یو ور واچوم زه دې مچ یاره زه ته بیک سایډ ور واچوم بیک سایڈ نمبر ون زا ون بیک سایڈ ہوتا ہوا چوم ہاں ہاں بیک سایڈ ون ادرے گا ہاں ہاں تو ادری دے بینچ مارک ون باندھے صحیح نا دبز دا لگ نہ دسے ٹارگیٹ کم صحیح نا ابیا بھائی برا صحیح شو ہاں ٹھیک شو جی دا پوائنٹ اوس شو زوس بس ٹیک آؤٹ ڈیٹ آ کی بی ایم ون بور واچو بی ایم تھری بی ایم تھری بور واچو ماؤ چیک پیکم دے بخپل اسرا گرز صحیح ہے ہاں وس گو رہا وس ہوتا گورا دا ما ٹارگیٹ کرے دے دا پوائنٹ واغستے شورا شی نا ویلیوز تو گورا یا بولے نہیں تو گورا اور بس ہی تو گورا بالکل ٹھیک شو وس دبا تو لگے دا گور ہوتا ہاں دس بھائی لیزر مانے چکو ماں بہترین پوائنٹ را کھڑے گور راش ہے دا گورے صحیح شو کنا دس منگا پوائنٹ تھے بالکل بس انٹر مانے لگے دلے وس تھا دبا تو لگے دا د دې خبرې مطلب دا چې زمونږه ماشين فټ شو او مزید سروې اجازه موږ دسه ده میلاو ده یا موږ به دې ځای کې د کالمونو ډیزاین کړی ده کالمونو الکه بنگلې بګ جوړ کړی ده دا غیر لے آؤٹ چې اوس موږ کوو نو کولې به شو اوس به شي به خبره سمی سنگ خو به نه یې کړي ان شاء الله بس ټیک شو ښه ده خیر نو دا دې پورې پورو او ان شاء الله بیا به نیکسٹ کلاس ته پاره په دې باندې به ډېر زیات ورک آؤٹ وکړي پدې کې به موږ پورا نوٹس ولیکو به تا باندې دا ټولې خبرې موږ ستانه ځکه دا په ویډیو کې راغی نو موږ دا ځان ته ریپلی کول هم شو چیرې موږ دسې دسې کار کړو او دسې طریقې کار ٹھیک شو کنه نو دا زموږ سره دا تقریبا پورا ګنټې نه سیوا کار وشو او ټوټل سروې چې دا موږ پدې کې کنټرول کړل صحیح ده ری سیکشن به کې مو شو سټیک آؤٹ به کې مو شو سټیک آؤٹ کې موږ دا پوینټ چولې خو زموږ سره دا کالم پوینټ موجود دی ځکه به کې ولیکو جو هغه به دغه شان ته اوټ کو مخ کې شاه روسته شه مخ کې شاه روسته شه نو دې باندې چې تا بخپل لاسو پریکټس نه کړه نو دا به استا سره تک نه راځي به ذهن کې بدنی خو دیږي نو نیکسټ کلاس به موږ ان شاء الله کوشش وکړو چې ماشینو ته بدل کو او که دا ماشین نو خپل کار پی روان کو صحیح ده خیره ان شاء الله نیکسټ کلاس کې بیا ځی کو بیا دا ډیټ نه دا ته اوس لیپ ټاپ ته اړول غواړي دا غي نه بعد هم بس کو کیبل دې ته فټ کړی ته سو یی ته منی بی یو ایس بی کیبل وای صحیح ده ادا یو ایس بی اس کنیکٹ کر دیتا لیپ ٹاپ تک کنیکٹ کر کنیکٹ ہوگا نا ہاں وہ تو گورے زب یہ چلو گا میں کہنا چی دا مشین دا وہ لگو مشین میں سکو وہ لگ مشین چی کلا ماں وہ لگو میموری دبا زما میموری دلاڑا ماں وس بازار گزرے گا بدے کہ یو ایس بی گور میں دا باہر مشین کی ہے دس رہے یو ایس بی یو ایس بی د جرال ما ته لیکل دی پلک د یو ایس بی نو یو ایس بی خو مون پلک کړی دا خو دا ماشین د پته نشته نو زه به دا ان پلک کم بیا به پلک کم د دې نه به دا آپشن لاړ شي دا به زل د ګراوالي ګوره ها
دا راغستو یعنی یو اس بی ډرایو سکو راغستو تا ته خپل فایل معلوم دی دا اوپل پنوم باندې و صحیح ده کنه چې دا اوپل پنوم نو مس پم سو لګویټ پوک دې سشي ٹھیک شو کنه زبردست پی سی ته لاړ شم دا یو اس بی ډرایو وته لیکل دا دی پدې کې لاړ شم فایل ته په فایل کې به زمان لګي اوپل والا فایل موجود دی اوپل دا دی کنه دی دی آی این ایکس سره زموږ کار نشته ښه زموږ دا اوپل فایل دی دی به زه څه کمه سمپل بھائی کاپی کمه خپل ډیسټینیشن فولډر ته به ویسم فار ایگزامپل ڈی ته مې راوړو دلته مې سکو پیسٹ کو دا فایل چې دی دی وینرار آرچیو دی مطلب خبر ادارہ چې دا فایل دلته کې نو اوپن کیږي پوهیږي به خبره دی وینرار آرچیو دی نو د دې لپاره د دې مشین خپل یو سافټویر یې کنه هغې ته د هغې نوم دی ایف جی او څه سافټویر دی ایف جی او سافټویر دی صحیح ده ایف جی او سافټویر به دلته کې څه کم دی ته انسٹال به یې کم ماته ہاں انسٹالیشن یې اسانه طریقه دی دا راغې د به ما یس کو ٹھیک شو د ما یس کو دی به نیکسٹ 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 ٹھیک شو ایزی دی ډېر زیات دونه مشکل به کې نشته ها دا دی تا چې ټوټل سټېشن سافټویر سره ته وای ستاسو سوال یاد دی کنه هغه دا دی صحیح ده دا ټوټل سټېشن سافټویر دا دی ټوټل سټېشن سافټویر دی نو دا هر یو مشین سره خپل سافټویر دی دا د لګیا د انسټال شو ټیک ده دا د ټول کمپنۍ یو دی یو نه هر یو د پاره جدا جدا دی خو دغه یې سیم دی ٹھیک شو او ګوره دلته کې راغی ایف جی او دا وګوره په دې ایف جی او باندې به زه کلیک وکړم دې کولاو شو دې دې نو دا خو سټونکس دی دا د فویف مشین سافټویر دی خو دواړه یو دي امپورټ فایل څه شي په امپورټ فایل مې کلیک وکړم زما سره هغه فایل لاغلی وډی ته دا ای ته راغلی ها هغه فایل داسې ده اوپل صحیح ده دلته کې به دا خبره یاد ساتي چې ډیټا ټایپ څه دی کوآرډینیټ ډیټا نه دا اٹ نمبر بہت سلیکٹ کیے 680 310 تب اس وجہ دا کوڈ ہوتا ہے مجھے سلیکٹ کو دا فائل فارمیٹ پہ دے کوڈ دے دا نوری مشینان چی دی اگر دا دینا آسان دیا لگا ال دا کتا مازغر نشتے خواہ ال دا بدا شدن سلیکٹ کول نہیں خو صرف پا فائل کافی کولی اٹ ڈاریک پہ ایکسل کے کلائی گی خواہ نو دے دل دا کہ ڈاریک پہ ایکسل کی نو کلائی گی نو مونگے اول سے چلکو دل دا کہ اوپن کو دل دا کہ دا سلی کلے دے دا ایکسپورٹ ایکسل تے ایکسپورٹ شدے مونگا اوپن کوئے دا فائل لاغه کنه دا مونږه دلته کې دا فایل لا سیټ نه دی ټول قصې لیکلي دوه سیټ نه دی دا مونږه ایکسپورټ ټو اس ڈی کارت کوه کینسل مې کوه مې نه ډیټا حق کولی بس سیکوینس کې شوې کوی کې کنه دا به زوسته ته ایکسپورټ کم ایکسل ته دلته کې سی ایس وی فایل لاغه دی نو زبر شما په دغه ډی کې بدا سکم اوپن اوپن شو دا به سیو کم ډایرک ډیټا ایکسپورټ شو دا به سیمپل بند کم ٹھیک شو کنا چلے میں بن کو ٹھیک شو جی گورے دا فائل لا ہے کنا زوز دا فائل اوپن کو ما ما سر پا زما سر پا دا کی راغلے ای دے دے دین مخ کے پہ ایکسل کی نو کلاوی دو بس تی بھی کرو گو بس پدے پہ ایکسل کی کلاوی گی ٹھیک شو خیر سرا انہیں تاریخ ایکسل تر آ گئی دا فائل لاغ ایکسل تا دا سگا ڈونٹ کنورٹ کی صحیح لکھے دیں ٹھیک شو مونگ دا پتہ رہا مونگا الت کی دل تو سے دل کے ڈیٹا حق کو لی لکھ لی دا ہاں مونگ تو معاملہ آسان کری دے نہیں چلو شیارا ہاں دیدے لکھ لے نارتھ دیدے سے لکھ لے ایسٹ یعنی دا نارتھ ان کوآرڈینیٹ تھی دا ایسٹ ان کوآرڈینیٹ تھی دا ایلیویشن دے دا کوڈ دے نہیں ڈسکرپشن روم روم سٹور بینچ مارک بینچ مارک صحیح ده کنه اوه دا زمو سره نمبر دی آی ڈی دی آی ڈی اٹومیٹک راخلی دا او دا زمو نمبر دی آر 1 آر 2 آر 3 دې د نیم وای نه پوینټ نیم ما چې دا واستوی دی ته بس وای پوینټ نیم ا دا خو به په کان ناراضی دوانه دې دوانه ته به اجازه نشته خو کنه دا به ته مونږه دا به ډیلیټ کو دي خو به دې سره اجازه نشته دا ډیټا زمو سره په کم فارمیټ ته دا بدل د ګرین نیم کما
چې رینیم میکو کنه دې ته بزولې کم آی ڈی دا سپیس پوائنٹ نیم دے پی ٹی این بہت ہو جائے گا سپیس این ای زیڈ ڈی فائل فارمیٹ دا دے دے بزر ڈائریکٹ سکم ہوس سیو بھائی کے میں ڈائریکٹ بھائی سیو کم باقی لباس سیو شو بس کٹے کا بس یہ سوی کی لڑ بس دادا مخی سارا سیول تھری ڈی دھرا وڑا ٹھیک شو دا خیر سارا بتی ٹور میں دڑالو جی بانے بتا آلو بوئے گی چیز تپ ساڑھے سینے باندھے ناسنے نہ بس مدد نہ ڈسکنیکٹ کو دا مشین بن کو ابھی آپ نیکسٹ کلاس کے دخیر سرا گپ شپ لگو داغے پوری مغل اجازت رکھا دا اللہ فامان السلام علیکم.